مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو کتونکو یو ځل بیا تاسو په حضور کې د نوي پروګرام سره حاضر یو. رمضان مبارک شون کې د اور نه د خلاصۍ او د جنت د تلو د ټور نه یو اهم سبب دی. مخکنو یو څو پروګرامونو کې منګه هغه اسباب هغه بیان شو چې په هغه باندې انسان د هغې په خپرولو سره جنت ته داخلېدلی شي. د ټول نه اورنی هدف او اورنی سبب هغه د الله تعالی رضا ده چې کله الله تعالی وغواړي انسان جنت ته داخلېدلی شي. بعضې اسباب الله تعالی مقرر کړي دي چې د هغې په وجه باندې انسان الله تعالی جنت ته داخلوي. په نننی پروګرام کې هم په همدې باندې غږیږو. سټوډیو کې راسره میلمه پذیرۃ الشیخ محترم مولانا حافظ فضل ربی صاحب. تاسو ته هرکلی وي او هرکلی راشئ. خیر اوسې. مخکنی بعض پروګرامونو کې مونږ یو څو پروګرامونو کې بعض اسباب ذکر کړي وو جنت ته د تلو. نور داسې اسباب چې په هغې باندې د هغې په خپرولو سره د هغې په کولو سره انسان د جنت ته د تلو مستحق ګرځي د هغه بیان کوي. الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله، اما بعد، اصلا جنت دا د الله تعالی سلعه ده، هغه سامان دی چې الله تعالی په دې انسانانو باندې ورخرڅوي. یو مثال په شکل باندې دا نبی علیه الصلاة والسلام ذکر کړی. نبی علیه الصلاة والسلام فرمای ان سلعة الله غالیه، د الله تعالی سرمایه او سامان چې خرڅوي د خرڅولو دپاره دی هغه ډیر قیمتي دی، ډیر بش قیمته بش بها دی. الا ان سلعة الله الجنه، جنت دی. دین مخکې بیا نبی علیه السلام فرمای من خاف ادلج ومن ادلج بلغ المنزل، څوک چې یریږي چې سفر ته منزل ته به ونه رسم نو هغه د شپې د وخته روانېږي خپل سفر باندې، خپل منزل مقصود ته په وخت باندې وځي او وخته روانېږي، او څوک چې وخته روان شو نو منزل ته به ورسي. یعنی د جنت دپاره هغه اسباب چې هغه رسول کریم صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي هغه خپلول، په دغه اسبابو باندې سړی د جنت طرف ته نږدې کیږي او هغې ته رسیږي. ډیر اسباب د دې دپاره په احادیثو کې ذکر شوي دي چې چا دا کار وکړه دخل الجنه، چا دا کار وکړه دخل الجنه. د هغې یو څو نمونې اهم سبب چې د الله په کتاب کې ذکر شوی دی. الله تعالی فرمای ان الله اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنه یقاتلون فی سبیل الله فیقتلون ویقتلون. الله د دې مؤمنانو نه د دېو ځانونه اخیستي دي، ځانونه ته د یو قیمت په بدل کې اخیستي دي. هغه قیمت یې څه شی دی؟ جنت دی. جنت ته بیا نه باسي، په څه شي باندې بیا جنت ته نه باسي؟ اهم سبب رسول الله الله تعالی په دې آیات کې ذکر کړی دی بیا چې د الله په لاره کې جهاد کول، جهاد پی سبیل الله جنت ته د داخلېدلو د ټولو نه اهم سبب دی. په اخلاص باندې د الله تعالی د دین د لوړوالي دپاره، د الله تعالی د مظلومو او د ضعیفه مسلمانانو، د الله د ضعیفه بندګانو د هغې نه د دفاع په خاطر، او د اسلامي شریعت د هغې د استحکام په خاطر د الله په لاره کې جهاد کول بهترین عمل چې الله جل جلاله په دې باندې انسان جنت ته ننه باسي. دا یو سبب د جنت ته د داخلېدلو د اسبابو نه دی. داسې نور اسباب رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من سلک طریقا یلتمس فیه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه. یعنی د علم شرعی په حاصلولو باندې انسان جنت ته ځي. دا هم د جنت ته د داخلېدلو یو لوی سبب دی. هغه څوک چې په یوه لاره باندې لاړ
د دې د پاره چې د دې لارې د تللو په وجه باندې د علم حاصلې یعنی مطلب علم ده په دې لار باندې د علم ته ځان رسي سهل الله له به طریقا الجنه د دې لارې په وجه باندې الله د جنت لار د آسان کی د علم طرف ته پتلرو باندې الله تعالی جنت ته سړی رسي د جنت ته داخلېدلو د اسبابونو یو اهم سبب علم شرعي حاصلول دي بل سبب رسول کریم صلی الله علیه وسلم د دې اذکارو خاصتا آیۃ الکرسی د دې په باره کې خصوصی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ذکر کړی دی چې هغه مسلمان چې په فرض مانځه پسې آیۃ الکرسی وایي نو د دې مسلمان او د جنت په منځ کې به بله فاصله نه وي مګر دی چې دی وفات شي چې وفات شي نو سیده به جنت ته ځي جنتی دی یعنی جنت ته د داخلېدلو یو سبب نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دغه حدیث کې آیۃ الکرسی ویل د هر مانځه پسې وروسته عباده ابن صامت رضی اللہ عنہ یو حدیث روایت کوي او بخی دا آیۃ الکرسی په دې کې یو غلط فهمي د خلکو ده اکثر بعض د حکم چې پخوانی امین خلک دي هغوی د آیۃ الکرسی دا چې کوم درې آیتونه دي آیۃ الکرسی او په هغې پسې چې کوم آیت دی بیا پسې بل آیت هغوی وایي چې د آیۃ الکرسی دا درې آیتونه دي حالانکه آیت الکرسی دا یو آیت دی یو آیت یو آیت هو العلی العظیم پورې بالکل بس په دې باندې دا آیت ختمي لکه یو آیت آیت الکرسی اعظم آیت فی القرآن د ټولو نه عظیم آیات په قرآن کریم کې د الله تعالی د توحید او د الله د یووالي د هغې اهمیت په دې آیات کې بیان شوی دی او دا یوه مستقله موضوع په دې آیات کې الله تعالی مسلمانانو ته ښودلې عرض مې کاوه چې عباده ابن صامت رضی الله عنه یو حدیث روایت کوي وایي چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې چا ماته د دې شپږو شیونو شپږو کارونو ضمانت راکړو ازمن له الجنه دې مسلمان له زه د جنت داخلېدلو ضمانت ورکوم چې دی به الله جنت ته بوځي یو صدق الحدیث رښتیا ویل چې همیشه رښتیا وایي په دې خپله ژبه باندې سړی بل وفا بالعهد په وعده باندې وفا کول چې د هر چا سره دې وعده وکړه که د کشر سره دې وعده وکړه که د مشر سره دې وعده وکړه خو په دې خپله وعده باندې وفا وکړي او که په هر حالت کې تا ته پیښیږي په کار دا ده چې ته د هغه حالاتو نه متاثره نه شي د ځان دپاره بانه د وعدې خلافی دا جوړه نه کړي په وعده باندې وفا وکړي صدق الحدیث او وفا بالعهد بل د امانت ساتل چې مسلمان د امانت کې خیانت نه کوي او دا رقم کف الاذى د خلکو نه خپل تکلیف د پکول المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده د خپل لاس د ضرر نه مسلمانانو ته امن ورکول یعنی مسلمانانو ته په لاس باندې ضرر نه رسول بې ضرري په دې باندې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې د دې سړي دپاره د جنت ضمانت دی او دا رقم په یو حدیث کې دا هم راځي روژه نیول جنازه کول د مریض پوښتنه کول او د مسکینانو سره مدد کول دا څلور شیونه نبی علیه الصلاة والسلام د جنت د داخلېدلو اسباب په یو حدیث کې ښودلي دي نبی علیه السلام یو ورځ یې صحابه کرامو ته وویل من اصبح منکم صائما ابوبکر رضی الله عنه وویل چې زه روژه دار یم نبی علیه السلام وویل چې په تاسې کې څوک روژه دار دی ابوبکر رضی الله عنه وویل چې زه روژه دار یم نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل څوک په تاسې کې دسې دی چې مسکین ته طعام ورکړی دی ابوبکر رضی الله عنه وویل چې ما ورکړی ویل چې څوک په تاسو کې دسې دی چې هغه جنازه کړې ده نن ویل چې ما کړې ده ویل چې څوک په تاسې کې دسې دی چې د یو مریض عیادت یې کړی دی ویل چې ما کړی ده نبی علیه السلام فرمایي چې په یو مسلمان کې دا کارونه نه راجمع کیږي مګر دی به جنت ته ځي یعنی په دې څلورو واړو کارونو باندې نبی علیه الصلاة والسلام د جنت ته د داخلېدلو
هغه زیره ورکړی دی مسلمان ته. دا رقم یعنی په دې دنیا کې الله جل جلاله د اعمال چې زمونږ د پاره لګولی دي د دې سله الله جل جلاله مونږ ته د جنت په صورت کې راکوي. او دا اعمال داسې نه ده چې یو سړی به دا اعمال کوي او بس ده ته به په دې باندې څه نه میلاوېږي. روژه مونږ نیسو الحمدلله د الله د رضا دپاره، نو په دې روژه کې مونږه هغه اعمال چې هغه نور داسې اعمال دي چې هغه د جنت ته د داخلېدو اسباب دي، په دې روژه کې مونږ هغه عملي کولی شو په ډېره اسانۍ باندې، ځکه چې دا د طاعت او د عبادت دپاره یو موقع ده، یو موسم دی. نو که انسان د زړه رغبت ولري او د زړه شوق ولري، یعنی کولی شي چې په ډېره اسانۍ باندې ډېر زیات اسباب په یو وخت کې دی راجمع کړي د ځان دپاره، دې د جنت مستحق جوړ شي. بالکل، اسې ستاسو د خبر سره یو خبر را پیدا شو. زموږ یو استاد الله دې په رحم وکړي، الله دې حفاظت وکړي، هغه په تقریر کې دا خبر وکړه، ویل چې الله تعالی د جنت ته د تلو دپاره اسې بانې جوړې کړې دي. معمولی معمولی اعمال، بس دا عمل وکړه جنت ته به لاړ شي، دا عمل وکړه جنت ته به لاړ شي. خو دا جنت الله د دې مسلمانانو دپاره تیار کړی او جوړ کړی. حدیث پاک راځي، اعددت لعبادی الصالحین، ما تیار کړی دي د خپلو بندگانو دپاره. خو هغه بنده چې هغه پخپله د ځان نه، یعنی نبی علیه الصلاة والسلام حدیث دی، او د دې سره یو بل سبب د دخول د جنت هغه واضح کیږي مونږ ته، چې نبی علیه السلام فرمایي کل امتی یدخلون الجنه الا من ابا، زما ټول امتیان به جنت ته ځي مگر هغه څوک چې هغه انکار وکړي جنت ته د تللو نه، پخپله انکار وکړي چې پخپله د جنت ته د داخلېدلو نه انکار وکړي. نو صحابه و تعجب وکړه چې ومن یابا یا رسول الله، څوک دی چې هغه به انکار وکړي چې زه جنت ته نه ځم؟ نبی علیه السلام فرمایل من اطاعنی دخل الجنه، چا چې زما اطاعت وکړه، زما تابعداري وکړه، زما د سنت، زما د طریقې او زما د هدي د هغې تابعداري وکړه، دخل الجنه، جنت ته به ځي. ومن عصانی فقد ابا، چا چې زما نه نافرماني وکړه، انکار یې وکړو زما د طریقې د عملي کولو نه او په نورو طریقو پسې لاړ، فقد ابا، نو دې سړي انکار وکړه د دې نه چې جنت ته ځم، جنت ته د داخلېدلو نه انکار وکړه. جزاکم الله خیر. محترم وړه شانت وقفه اخلو، بیرته راځو ستاسو حضور ته. چا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک، چا مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، اغه اسباب چې پاغه باندې انسان جنت ته تلو مستحق ګرځي، ډیر اسباب بیان شو. د دې مقصد د بیانولو همدغه دی چې په موږ او تاسو کې رغبت پیدا شي، مینه پیدا شي، او کوشش وکړو چې دغه اعمال پخپله هم وکړو، او چې د دې مستحق موږ وګرځو چې الله تعالی موږ جنت ته داخل کړي. او جنت ته چې سړی داخل نشي، نو مقابل کې جهنم دی، هغه رسوایی او د شرم نه ډک عذاب. الله تعالی موږ او تاسو د هغه نه وساتي. جنت ته د تلو دپاره لکه څنګه چې مخکې ذکر وشو، معمولی معمولی بانې الله تعالی د انسان دپاره جوړې کړي دي، معمولی معمولی اعمال. خدا اعمال انسان ته شیطان دومره غټ ښکاره کړي چې معمولی عمل خو انسان د هغه نه قاصره شو نشي کولی. بعضې نور کم اسباب او کم اعمال دي چې د هغې په کولو باندې انسان د جنت ته د تلو مستحق ګرځي، هغه محترم شیخ سمنا اورو. اصلا د جنت د دخول اسباب په احادیثو کې چې کوم د هغې ذکر شوی دی او د دې تصریح شوی ده چې دا کار چې څوک کوي نو جنت ته به ځي، په دې کې یو عمل د صبر، او دا ډیر اهم صفت دی. او دا صبر داسې یو شی دی چې په دې دنیا کې عام
د انسان د پاره د زندګۍ د خایست سبب بالکل خامخا مصائب راځي په انسان باندې، تکلیفونه راځي، پریشانۍ نه راځي، خو انسان په هغې باندې صبر وکړي. قرآن کریم کې ډیر زیات آیاتونه د دې په باره کې راغلي دي، انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، بې حسابه به الله تعالی صابرانو ته اجر ورکوي. او نبی علیه الصلاة والسلام په یو حدیث کې فرمای چې حدیث الفاظ داسې دي چې د هغه مسلمان چې د هغه زه یو بچی قبض کړم او دی په دې باندې صبر وکړي، یا دو بچی ولا صبر کم دو بچی د قبض کم واخلم او دی په هغې باندې صبر وکړي، نو دی به جنت ته ځي. په وجه باندې یو زنانه ویل چې که یو بچی دغه شي، ویل چې یو بچی هم دغه شي، دی به جنت ته ځي. یعنی د اولاد وفات کېدل او یا د یو دوست وفات کېدل یا د یو خوږ خپلوان وفات کېدل دا د مسلمان دپاره غټه صدمه ده، خو چې کله دی په دې باندې صبر وکړي الله جل جلاله د ده دپاره د جنت کورونه برابر کوي. یو خاص انعام الله جل جلاله د دې په وجه باندې ورکوي، دا رقم سماحت او نرمي کول د خلکو سره، یعنی سهولت او اساني کول په کارونو کې. رحم الله رجلا سمحا اذا باع سمحا اذا اشترى، هغه مسلمان چې په بیع او شرا کې دی سهولت کوونکی، سختی نه کوي، ښه اخلاق پکې استعمالوي. عثمان بن عفان رضی الله عنه یو حدیث روایت کوي، وایي نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل چې الله جل جلاله یو سړی جنت ته ننه ایستو په دې وجه باندې چې ده به د خلکو سره چې اخیستل او خرڅول کول نو په دې کې به اساني کوله، سهولت به کوه. او یو بل حدیث کې چې هغه انسان الله جل جلاله جنت ته ننه ایستو چې هغه خپلو خادمانو ته دا خبره کړې وه چې تاسې چې څوک تنگ دسته و او په هغه باندې زموږ حق و هغه مته غوښته نو د هغه سره تاسې اساني کوئ، کیدای شي چې الله زما سره اساني د دې په وجه وکړي. حدیث پاک کې راځي الله د ده سره هم اساني وکړه. د دې وجه نه خصوصا په لین دین کې ښایسته اخلاق کول، د خلکو د ضروریاتو لحاظ ساتل، قرض ورکول یو محتاج مسلمان ته، د دې قرض ورکولو دومره ثواب په حدیث پاک کې راځي چې یو مسلمان ته یو سړی قرض ورکړي د دې دومره ثواب کېږي لکه صدقه چې کړي، لکه خیرات چې کړی. نو که یو سړی خیرات نشي کولی نو دا دې د ځان دپاره په خپل ذهن کې دې دا خبره ونیسي چې یاره که یو سړی قرض اخیستلو ته محتاج شي نو زه به هغه له قرض ورکوم. او دا یو ښه صفت دی په اسلامي معاشره کې د مسلمانانو د یو بل سره د مدد کولو او د یو بل د مشکلاتو د حل کولو په خاطر باندې د هغې سره ودرېدل. یعنی دا د جنت د اسبابو اهم اسباب دي چې په دې باندې سړی جنت ته تللی شي. استاسې خبره چې مخکې مو وکړله چې الله جل جلاله جنت ته د داخلېدلو دپاره یوه بانه دې مسلمان ته په لاس باندې ورکوي. بالکل یو تنگ دسته انسان ته انتظار کول، قرض وخت دې پرې پوره شو او د هغه سره نشته، وخت وله ورکړه. تاسو څنګه د اسباب ذکر کړه، سړی سوچ وکړي اکثر د حقوق العباد و خیال ساتل، لکه د الله تعالی د مخلوق سره نرمي کول، د هغې سره ښه سلوک کول، د هغې سره ښه اخلاق کول، د اهمو اسبابو نه همدغه دی چې سړي اخلاق او یعنی هغه مشهور حدیث دی. بالکل، حتی د الله د بندګانو سره خو د حیواناتو سره ښه سلوک کول. نبی علیه السلام فرمایي چې د یو پیشو په وجه باندې الله تعالی یوه زنانه جنت ته داخله کړې ده، او د یو پیشو په وجه باندې الله یوه زنانه جهنم ته داخله کړې ده. فی کل کبد رطبه صدقه، هر یو لون جگر چې څوک ولري، یعنی زنده سره فقط سا پکې داسې یو شی، او د هغه سره ته احسان وکړي نو دا صدقه ده. دغه زنانه
چې یو پیشو تړلی و هغې تر دې پورې چې هغه د دې تړلو په وجه باندې د ولګې نه مړ شو، د دې په وجه باندې هغه جهنم ته لاړه. نو په دې وجه باندې د الله د بندګانو سره احسان کول، د الله تعالی د عام د مخلوقاتو د الله سره احسان کول، دا د مسلمان په زندګۍ کې ډېر یو ښایسته صفات دي چې په دې وجه باندې انسان د جنت ته داخلېدلو مستحق ګرځي. بالکل. او دا څومره اسباب چې د جنت ته د تلو دي، دا داسې اعمال دي چې دنیا کې هم سړی ته فایده ورکوي. دا لکه صبر شو مثال کې، د خلکو سره نرمي کول، دا ټولې د ایمان څانګې دي. بالکل. ایمان چې نبی علیه السلام فرمایي چې ایمان و بضع و سبعون شعبه، د ټولو نه اوچته څانګه د ایمان د لا اله الا الله د توحید اقرار ده. او د ټولو نه لاندې څانګه د ایمان اماته الاذى عن الطریق، یو ضرری شی د لارې نه اخواته کول. یعنی څومره وړوکی عمل دی، لیکن دا د ایمان یوه څانګه ده. بالکل. ایمان یوه شعبه ده. زما ذهن ته یو حدیث راغی چې د نیکی دې ته په وړوکي نظر باندې نه کتل پکار. که حدیث کې راځي نبی اسلام فرمایي لا تحقرن من المعروف شیئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق. که په رون تندی باندې او په خوشحالۍ باندې یو مسلمان سره میلاو شي په خندا باندې، دا هم یو صدقه ده. صدقه ده، یو نیک عمل، خیرات ده. بالکل. او په دې باندې الله د سره راضا کیږي. ایمان هغه څانګې دي دا ټولې. بالکل. په دې باندې ایمان د انسان قوي کیږي او تازه کیږي. بالکل. الله تعالی دې وکړي چې زموږ استاذ په زندګۍ کې دغه اسباب او دغه اعمال موږ په زندګۍ کې الله تعالی راولي. محترمو ناظرینو، الله تعالی دې موږ او تاسو سره په دې خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي. د پروګرام وخت په همدیز باندې پای ته رسیږي. روان پروګرام پورې تاسو په الله تعالی باندې سپارو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.